بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاست. ګرانو کتونکو نن زمونږه په مایکروسافټ ورډ کې نوی کلاس دی چې په نوی کلاس کې به مونږه سٹارټ میل پورې ویلو. په دې کې زموږ سره یو څه فیلډ پاتې شو چې ایډرس بلاک اینډ ګریټینګ لاین. ایډرس بلاک اینډ ګریټینګ لاین زیاتره مونږه کله یو چاته اپلیکیشن کوو، یو چاته میل کوو، د هغې دپاره مونږ دا استعمالوو. خو د دې نه مخکې به زه راشم یو لیست به تیار کړم. صحیح ده؟ شارټ کټو کې راځم، ټایپ نیو لیست. په لیست کې به کسټمایز کالم ته راشم، دا به زه ډیلیټ کړم. خو دا ریکارډ د تاسو نه ایډرس مخکې نه تاسو سره موجود دي، نو تاسو کولی شئ چې هغه هم راوالئ. ایډ به کلیک کړم. په دې کې به مثال زه واخلم نیم ا او ایډرس. بس دا دوه فیلډ پوره دي فی الحال. اوکې دین کلیک اوکې. نوم یې څه دی؟ علي احمد. ایډرس به ولیکم چې یونیورسټي آف ملاکان. سمیع الحق یونیورسټي آف جلال آباد. ضیاءالدین یونیورسٹی آف کابل. روح یونیورسٹی آف سوات. نصر الدین صافی یونیورسٹی آف پشاور. قیام الدین یونیورسٹی آف فیصل آباد. فار ایگزامپل دې یونیورسټیز ته زه لیټر کول غواړم. صحیح ده؟ نو دغه مختلف یونیورسټیز دي، هغوی مختلف چې کوم کسان دي هغوی نیمز او هغه یونیورسټي نیمز، دغه ته زه یو لیټر کول غواړم. دا به زه اوکې کړم. د اوکې نه باندې دې ته ولیکم چې ایډرس په نوم باندې به ایډرس اینډ یونیورسټیز and then click save. د سیو نه بعد به راشي ایډرس بلاک. سوري دې نه مخکې ولیکئ چې 2 ټیب بټن به ورکړئ، ایډرس بلاک and then click OK, enter. دې نه بعد به راشي ګریټینګ لاین. ګریټینګ لاین زموږ سره څه دي؟ لکه څنګه چې موږ په خط کې وایو چې یو چاته لیټر لیکو جناب یا ښاغلی یا ډیر سر ډیر میم، دغه چې موږ استعمال ته ګریټینګ لاین ویلی شي. کلیک به وکړئ. ښه ډیر ټو څه خبره کول غواړئ؟ څه ټو موږ بره لیکلی، زه ډیر غواړم. ډیر پلان کې د اگزامپل ورکړي دي. صحیح ده؟ په دغه شکل سره greeting line for the annual recipient name. اوس فار ایگزامپل تاسو ته دغه معلومات نشته چې دا کوم خط زه لیږم چاته، آیا دغه خط به یو لیډیز یا یو فیمیل ریسیو کوي که میل به ریسیو کوي. اوس دې معلومات ته نشته چې زه اوس دا خط لیږم نر ناست دی که ښځه ناسته ده. نو په دغه صورت کې که چېرته تاسو ته معلومات وي نو بیا د دغې نه تاسو کار اخیستلی شئ. او که فرض که تاسو ته معلومات نه وي چې آیا دا خط به میل ریسیو کوي که فیمیل به ریسیو کوي، نو هغې دپاره ټو هوم اټ مې کنسرن دغه تاسو استعمالولی شئ. فی الحال مثال ما دا راواخیست دین کلیک اوکې. د اوکې نه بعد به انټر بټن کلیک کړئ او را به شئ خپل چې د کوم خط وي هغه خط به ورته ټایپ کړئ لاندې. بس دې نه بعد finish and merge, edit individual document and then okay. To Ali Ahmad, University of Malacca, dear sir or madam. University of Jalalabad, University of Kabul, University of Sawat, University of Peshawar, University of Faisalabad. ګوره په دومره لږ وخت کې ما څومره زیات لیټرز ولیکل. نو په دغه شکل سره تاسو د میل مرج نه کار اخیستلی شئ او خپل هغه ضروریات ډېر په لنډ وخت کې پوره کولی شئ. امید لرم چې په دې باندې به هم پوه شوي. دا زموږ سره په میل مرج مینو کې اخرنی کار و، ځکه چې دا نور کمان موږ په دې نور کمان سره ډسکس کړل او په نوي مینو کې به انشاءالله زموږ سره بیا ملاقات کړي. اوس درنه اجازت غواړو. د الله په امان.